دا ورو سوال کړی دی وی زمانه به منځونه ډیر پاتې کیدو فرض منځونه ما نه ډیر پاتې کیدو نو ما دا وی که چرته دی پیر له زه منځله لا نړمه نو زما ښځه په ما طلاقه ده نو د دې طلاق څه حکم دی؟ طلاق واقعي شو که نه؟ او زما نیت وی د طلاق نه و. الجواب اول خو دا خبره یاده کوي د طلاق نه ګپ مه جوړوئ. د طلاق نه ګپ جوړول نه دي پکار. دوه ملګري به وران شي. دوه ملګري ګوره وی که در نه راغلم ښځه به راباندې طلاق کړي. هغه غریبه کور کې ناست دی، څه ګناه ده؟ او که مې وانغستو ښځه به راباندې طلاق کړي او کمی دیسی و نکلو خزبت الا که دست ده داغ خلکو خبری دی چی دوی بارک راگلی دی روایت که ایول عبو بی کتاب اللہ دوی ده اللہ پا کتابونو پا کتاب پوری لو بی کئی ده اللہ پا شرط پوری لو بی کئی توغی کئی طلاق نگب جو که خزبت الا که خزبت الا که دو من نری خپلا مسئلو پا خپلا حل کوا نو باس خلق ده زان ده یرولو ده پارا چی ریشین منشم ام ده تک استعماله لکه څنګه چې دې رول استعمال کړی نو دا طلاق وشو که نه؟ اول خو دې ته ویل کېږي الطلاق المعلق بشرط، زوړن طلاق یا تړلی شوی طلاق په یو شرط پورې، که دا کار وشو طلاق به واقع کېږي. نو په دې کې د علماو په منځ کې اختلاف دی. جمهور العلماء دا وایي، جمهور العلماء وایي کوم شرط چې دې تړلی دی که هغه شان دې وکړه طلاق وشو. مطلب دا دی رور وایي وی که ما مونس پریخو دونو خزب ما سده طلاقه ده. نو جمهور العلماء داوی اکثر که ده مونس پریخو دونو خزب بسه شوا طلاقه شوا. او باز محققین علماء داوی وینا با دی که تفصیل لی کچر تر ده اراده ده طلاق ونو بیا طلاق ده او کچر تر ده اراده زان من کولو یا مخامخ سړی یرولو یا تیزی ورکولو یا ترغیب ورکولو نو بیا طلاق نه واقع کیږي او په ده باندې د قسم کفاره ده. یو قسمه قسم وکړو او زموږ خپل ځاڼي الحمدلله زړه په دې مسله مطمئن دی چې په دې ټیم کې به موږ تپوس کوو هر وره اراده دې څه وه. اراده هغه وي ما ځان یرو چې زه بیا دا مونس پرې نه دم نو بس صحیح د طلاق واقع نه شو په ده باندې د قسم کفاره ده. وی قسم خورم زه او که دا کار ته وشو نو بس د قسم کفاره به ورکوي لسو مسکینانو ته خوراک یا لسو مسکینانو ته جامې او که دغې طاقت ته به درې ورځې روژه. او که چېرته ارادې د طلاق وه نو ښځه بیا څه شوه؟ بیا طلاقه شوه. والله اعلم. پوه شوی به دی که نه؟ داسې سوالونه مخکې هم ډېر شوي دي، موږ جواب کړی.